سپین سپوک مهوای آشنا بچر تبینا گنگشوی بلی سلامون و نیکی هیلو محرکلی که ما دی باران پلاس چینل دیرو قدرمنو لیدون کو و لیدون کو هیلو دا چه طول برا تروغ او جور رو سیگه درونو دی سپوکوین پلا پاکی خبروانا پیل شوا او یو زلبی از شکی بحمدزی پا دی خبروانا که تاسو سرایم هیلو دا چیز مونگ چینل در سر لایک او سبسکرایب که دوستانو از مونگ خبروانا یو ادبی خبروانا دا او یو زلبی از مونږ سره په خبرونه کې تکړه او بااستعداد شاعر ښاغلی محمد قاسم ما سره په خبرونه کې دی. دوی ته به ښه راغلاست وایم. ستړي مشې، په خیر راغلی سپوږمۍ په لپې کې خبرونې ته. احمدزی صاحب، له تاسو نه ډېر زیاته مننه ده چې په خبرونه کې میلمه کړم. زه سلامونه تاسو ته او د ستاسو د چینل له لارې ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې تر اخري شېبو پورې له موږ سره ملتیا وکړي. څه چې په دې خبرونه کې لرو له موږ سره یې ونسپموي. ډیره مننه رجا صاحب، تاسو هم نړۍ مننه کو چې زموږ بلنه مو منله او دې خپرونې ته راغلی. رجا صاحب، ښه به دا وي چې تاسو خپل ځان مونږ ته معرفي کړئ. هیوادوال به هم غواړي چې په دې پوه شي چې رجا صاحب څوک دی، د کومه ځایه راغلی او په کوم ځای کې زیږنده شوی. محمد قاسم یم، تخلص رجا کوم او د لغمان د عالیشان ولسوالۍ اوسیدونکی یم او فعلا د ملي ټلویزیون یو تن کارکونکی. ها، ډیر ښه، ډیر ښه، خوشحاله سوم او هیوادوال به هم ستاسو له معرفي څخه خوشحاله سوي اوسي. رجا صاحب، دا چې زموږ خپرونه ادبي خپرونه ده، ښه به دا وي چې دا راته ووایي چې څنګه مو فکر وکړ چې شاعر سئ. شاعري خو یو د خدای له خوا نه یو ورکنده ده چې د خدای له خوا نه چاته یو استعداد خدای ورکوي. نو شاعري یو الهام ده چې په خلکو باندې راځي. نو زه چې کله کوچنی وم، نو ښوونځي ته چې به تلم، د نورو شعرونه به مې د استیج په سر باندې ترنم کوو. نو د شعرونو سره مینه پیدا شوه. د هغه رئیس ته نه په شعرونو باندې مې پیل وکړه او تر دې نامه پورې شعرونه لیکل. ښه، ډېر ښه، خوشحاله سوم. رجا صاحب، دا راته ووایي چې تاسو څو کلن وایي چې شعر مو پیل کړ او د شعر و شاعري ډګر ته راغلی؟ هغه وخت کې زه اتلس کلن وم او داسې شعرونه به مې لیکه او بیا به مې خلکو ته ښکاره کوو چې زما په شعرونو کې غلطیانې. نو اوس چې ګورم هغه شعرونه کې ډېر غلطیګانې وي، خو اوس ورو ورو غواړم چې هماغه پخواني شعرونه اصلاح کړم خپله. ډېر ښه، ډېر ښه. رجا صاحب، را به شو تاسو نه به یو غزل واورو. غزل نو لیدونکو ته به ډالۍ کړم. غزل دی چې ملګرو څه کېږي ما دغه اراده کړې ده. ملګرو څه کېږي ما دغه اراده کړې ده. ما مې په خپلې مینې داسې عقیده کړې ده. په ایمان ووایه چې درد احساسوي او کنه. په ایمان ووایه چې درد احساسوي او کنه. همداسې ما د بې وسۍ چاته قاعده کړې ده. ډېر ښه، ډېر ښه. ته که ګناه ثواب وبالو که نو هر څه بولې. ته که ګناه ثواب وبالو که نو هر څه بولې. ما مې د خپلې مور لمنه کې سجده کړې ده. واه واه، ډېر ښه، ډېر ښه. ما له پخوا د دغې مینې عبادت کړی دی. ما له پخوا د دغې مینې عبادت کړی دی. د ژوند په چارو کې مې د سره وعده کړې ده. آخري مقطع یې دا وایي چې د یو چا مینه زړه کې ساتم کلمه یې وایم. د یو چا مینه زړه کې ساتم کلمه یې وایم. رجا دراز فیصله دا ځلې اوږده کړې ده. رجا دراز فیصله دا ځلې اوږده کړې ده. ډېر ښه، خوندور غزل مو مونږ سره شریک کړه. رجا صاحب، پښتو ادب پیړۍ کې ډېر زیات شاعران دي که نه؟ د چا شاعري زیات اوري او د چا له شاعري څخه متاثره شوی؟ پخوا شاعري چې به ما اورېده، د رحمان بابا، خوشحال خټک، همدارنګه د پیرو خان یا د کوزي پښتونخوا به درته ووایم چې شاعران خو ډېر دي. د کاروان صاحب شعرونه مې ډېر خوښېده. همدارنګه د درویش دوراني شعرونه مې خوښېدله. سایل صاحب شعرونه مې خوښېده. د هغې شعرونه مې رنګ واغسته یا الهام مې واغسته چې په شعرونو باندې مې پیل وکړ.
ډیرخه ډیرخه دوستانو خغلی رجاس په کتابونه هم لیکلی دي دو درې کتابه ما سره دي د خپل کتابونه لکسراته وای دوستانو په لمړي سر کې ما ویل چې په ټول خکل کې مته خوخيږي د دې کتاب په اړه لکسراته وای رجاس په ټول خکل کې مته خوخيږي دا زما د شيري ټولګه ده چې په دی الله سوا ته ته هم کال کې می چاپ تر سهوله او نو په دې کې غزل دی بیتونه دی همدارنګ یو نظم دی پکې نو یو دوه ټول غنورم دی چې هغه غوچاندې د شاعرانو په لغمان کې د شاعرانو شعرونه مو ټول کړی وو هغه مو چاپ کړی دی چې هغه کوم زما دوه درې شعرونه شته دي چې یو د الفت لارویان نومیږي او بل د مست سپو شور دی دوه شعری ټول غنورم دی چې په هغه کې زما شعرونه راغلي قادر خو رجا صاحب دار ته وای چې په ټول خکل کې مته خوخيږي څنګه مو فکر وکړ چې د یو نومر کې دی کتاب ته په دې کتاب کې څومره غزلونه دي دار ته وای د لومړي جواب دی بدې داسې وای ما چې زما یو په اصطلاح یو استاد مې و د خپل ځان نوم راته ګرانو خدای دې وبخي احمد علي پټوال صاحب په نامه باندې یو شاعر و چې هغه غوښته چې خپل کتاب چاپ کړي په دې نامه خداغه کتاب چاپ نشو بیا ما یو غزل درلوده امدارنګ په ټول خکل کې مته خوخيږي په دې پويږي زما په سخخيږي د نړۍ ټول خکلا تا کې وینم نوای څنګه به مینه خوخيږي نو دا ما افغانستان خودله ځکه د نومې عشق غونډه او خلک خوښ کوشش کوي چې داس یو نوم کتاب ته وټا کې چې هغه د خلکو خوښي او هغه کتاب واخلي نو ځکه دا ما خپل افغانستان خودله خودا چې په منظره کې سترګې او یو سیره ده قدرمن لیدونکو نو خلک فکر کوي چې دا عشقي بڼه لري او نو دا ما خپل افغانستان خودله افغانستان د ټولو هیوادونو نه خوله ده او مثال نه لري حاضر خوشاله سو رجا صاحب هیوادوال به هم خوشاله سی اوسی او هیوادوال نه دا هله هم دی چې په ټول خکل کې مته خوخيږي دا کتاب ځان سره پیدا کړی او د دې غزلونو څخه خوند واخلي او وایوري رجا صاحب خو به دا وي چې په ټول خکل کې مته خوخيږي لدې کتاب څخه یو بل غزل هم را سره شریک کړي غزل د دې ما په خالي کله هغه کسانو ته ملي چې بی وزله هیوادوال زمونږ وجني او پاغوی باندې رحم نه لري او نو عنوان دې خکاری خکاری لاسونه دې خدای مات کړه بلبلان موله زمونږ د بن لخت دې مات کړي ګلان موله ستاد ټوپک د زنګ وهلې مل دی او چويږي چاته دې ونی ولا نخه خپل جانان موله تم رنزونو زنی خوان داخلي مدام سیاده تمو رنزونو زنی خوان داخلي مدام سیاده خورشي ظالم ادمانيلي افغانان موله اوس خود سول المرخه تل دی پلرو برکی اوس خود سول المرخه تل دی پلرو برکی د مهاجر تو تکيو ستر کاروان موله د چم وګړي مو وحدت او ورولي غواړي نور د چم وګړي مو وحدت او ورولي غواړي نور د پردو ممنه د دې هواد بچان موله دستا د شومو ارادو زن ذکر کلرم دستا ل شومو ارادو زن ذکر کلرم نور در جاب شان تنکی ځوانان واه واه ډیرخه رجا صاحب ډیره مننه خوندور غزل مو مونږ سره شریک ک رجا صاحب را به شو دي تاسو زده کړو پاره د خپل زده کړو راته وای په کوم کال کې له خونځي څخه فارغ شوې احمد صاحب ما په مختلفو مکتبونو کې زده کړې کړي هغه ځکه چې یو چې تبم چې زده کړې یو سره تور سوال نو بیا به یو ستونزه پیدا شو ځکه چې د پلار بم چې یو ځینې بل ځای ته تبدیل شونه مجبور به هغه ځینې تللو بل ځای ته هلته به زده کړې وړل نو دا نور به پرېږدو زه به وایم چې د لغمان په روخان علي لیسې کې په دیارلس سوه درې اتیاو لمریز کال کې زه د دولسم صنف نه فارغ شوی یم او همدارنګه نورې زده کړې مې دا چې د مشکلاتو او ستونزې به د اقتصادي ستونزې درلودلې نور زده کړې مې پاتې شوې نو ژورنالیستي کورسونه مې ویلي دي همدارنګه په هنر ډګر کې مې
تقدینامی اغستی سیمینارونه ورکشاپونه می اغستی دی نو دغه می زده کړی ډیر خو ډیر خو درنو دوستانو په لومړي سر کې هم رجا صاحب مونږ ته ویلې چې ما په رسانو کې هم کار کړی دی چې دلته سو تقدیرنامی ما سره دی تاسو کولای شئ چې په تصویر کې وګورئ دوستانو دا تقدیرنامی دی د رجا صاحب اوله تقدیرنامه ده او دوهمه ده او همدارنګه بل هم شته د دغه تقدیرنامو لګراته وای رجا صاحب د رسانو د لګراته قصه وکړه چې په رسانو کې مو کار کړی او همدارنګه د تقدیرنامو د لګراته قصه وکړه ما د ننګرهار په ملي رادیو تلویزیون کې کار کړی او په لغمان کې مې دیارلس کاله د لغمان ملي رادیو تلویزیون کې مې کار کړی چې د لغمان دووالي له خوانه مې یو تقدیرنامه غوښته ده چې هلته پروډوسر وم او تخنیکار وم همدارنګه نطاق هم وم او نور کومیډي خپرونې مې په مخ وړلې او همدارنګه په عالم رادیو کې مې څلور کاله کار کړی او همدارنګه په اصلاح رادیو کې مې کار کړی اوس په افغانستان ملي رادیو تلویزیون کې مې چې کوم تقدیرنامې تاسو ولیدلې هغه زما لاسته راوړنې دي ډېر ښه ډېر ښه دی او بریا په هیله دی رجا صاحب دوستانو رجا صاحب هیکوګانې هم لیکي را به شو د دوی هیکوګانې به هم واورو لیدونکو ته به زه ووایم چې دوه هیکوګانې به د خپل وایم ځکه چې دوه د هیکوګانې مې لیکلي او دوه دانې به د پردیو وایم وای چې ورته مې وویل خوري لار راکړه ورته مې وویل خوري لار راکړه نو وخت کېږي زه دفتر ته ځم چې مخې واړول نه رخته او بل دا چې انې ټولش په خیرو کې ویل انې ټولش په خیرو کې ویل چې خدای زما د لمسی یار واخلي ما خامې ورن زما کلو شي وړي هغه په تیخته کې خپل بوتان پریخې دي د دنیا بوتان ورته په دنیا بوتان نو یو بل هیکو دوی چې د میک اپونو د خدای کور وران کړي د میک اپونو د خدای کور وران کړي راته باران ګور لم د خښت کړه خپل لیلا مې بیا ونه پیژنده دغه چرایشتلا نو خپل لیلا خزه خپلونه پیژنده بیا وی چې جنې دوره کې اشاره وکړه جنې دوره کې اشاره وکړه زور نګدې شو ما ویل سید قربان هغه ویل راشه دا ټوکري خلک ډیران ته بوزه واه ډیر ښه ډیر درنو دوستانو ډیر ښه هیکوګارې مون سره شریک کړې رجا صاحب نه ډیره مننه کو درنو دوستانو را به شو دا پښتنه به هم رجا صاحب نه وکړو چې کله تاسو شاعر شوي هیکوګارې مو هم د دې په څنګه لیکلې کنا سو وخت بعد د شاعرین مو هیکوګانې لیکلې هیکوګانې خو داس دي چې هیکوګانې د جاپان یو شعر دی چې نوې احترا یې کړی ده او دا د مونږ سلوریز لیکو دوی هایکو په درې کرخو باندې لیکلي ده چې دوه کرخي لومړی کرخي چې دی په معنا یې نه پويږي نو اخري کرخي چې لولي بیا نو پويږي چې دا څه شی وویل اخري کرخي کومېډي اخري کرخه یعنی کومېډي ده په اخر کرخه کې تاسو ټول جزئیات باندې پويږئ لکه لنډي ځنې چې لومړی لنډي چولولې په معنا نه پويږي چې بیا دوم کرخه دې ورتول او ست بیا پويږي چې لکه وی چې یو لنډي بدلته وایم کنه یو لنډي مراته وایي فوګمې پرما دې سه احسان دې زما جانان دې دیواله سوري تزینه واه واه ډېر ښه ډېر ښه نو دا سه یو لنډۍ مې تاسو ته ولوسته چې خلک د هایکو په معنا پوښي در رجا صاحب هوادوال بغواړي چې هایکو پیژني هایکو څه ته وایي که هایکو نه یو لنډ تعریف راته ولري دا به ډیره خوي هایکو خو مخکې ما ویل چې هایکو درې کرخې دي په دوه کرخو کې شعر تکمیلیږي نه په دریم کرخه کې شعر تکمیلی لکه چې وی ورته مې ویل خوري لار راکړه نو وخت کې زه دفتر ته ځم چې مخې واړول نه رخته نو معلوماتو چې هغه جلې وکالکو ځنه الکان دی وګده وېختان پرې دی جامع د الکا د انجنونو اغوندي نو داسې په معنا ډیر ښه ډیر ښه درنو دوستانو رجا صاحب نو غزلونه هم واوریدل هیکو مو هم ترې واوریدل نو په پای کې به یو بل غزل هم ترې واورو نو دینه به ورسته زمو خبرونه په پای ته رسیږي دوستانو یو لن غزل د شکیب جان وای چې تل سرګردان دی یو شپ سی پلټه یما تل سرګردان دی یو شپ سی پلټه یما خواري کومه لاس تنه راځي ګونګټه یما
تل سرګردانه دی او شپ سپلټه ما خواري کوم لاس تن راځي ګونګټه ما زما خیالونه دی اوچت خوزه بی وسه انسان زما خیالونه دی اوچت خوزه بی وسه انسان پوهیګم نه که په تاوان او که په ګټه یم دا یو عادت زما خنه دی مرور شم زرزر دا یو عادت زما خنه دی مرور شم زرزر هیڅ نه پوهیګم پیدا شوې د کوم خټه یم وا وا ډیر ښه ویرجا کستورې زس پوګمې غوندي پرې خیال ساتم رجا کستورې زس پوګمې غوندي پرې خیال ساتم دود او دستور د لاسه دې مالت کې پټایم وا وا ډیر ښه ډیر ښه خسته غزل در سره شریک رجا صاحب دوستانو تاسو زموږ د نن ورځې خبرونه ولیدله او زموږ د نن ورځې خبرونه زنګړې شو او محمد قاسم رجا ته رجا صاحب په لندو کې خپل پیغام راته وایي هیوادوال ته پیغام څه دی هیوادوال ته پیغام زما ده خدای دې وکړي چې هیوادوال زمون غوسا سوکاله او د سولې په فضا کې ژوند وکړي او نور جنگ و جګړې نه غواړو او زمنګ ځوانان دي خدای ځلان دلري او دوی د کوخو کې چې خپل تعلیم او زده کړې پر مخ بوزي او خپل هیواد کې د خدمت وکړي چې تر څو زمنګ هیواد جوړ شي تاسو هم ډیره مننه رجا صاحب چې زمنګ دعوت مو قبول کړ او دلته راغلی او زمنګ نن ورځې خبرونه د لا هم رنگین کړه درنو دوستانو زمنګ نن ورځې خبرونه دا او همدارنګه زبا یو خاصه مننه له باختر رستوران هم کومه باختر رستوران واقعا ډیر ښه رستوران دی د زمنګ خبرونه سپانسر دی تاسو هم کولای شئ چې د رستوران ته راشئ د دوی له مختلفو خوړو څخه مستفید شئ د دوی خبره د دوی د رستورانت ادرس تاسو کولای شئ چې موږ د سکرین په لاندې وګورئ نو دوستانو دا اوس موږ د نن ورځې خبرونه تر بلې خبرونه چې زه شکی بهمزای له یو بلې مشهور سیری سره تاسو درنو چوپړ ته حاضرېږم په لو یو بخون کې رب مسپارم